سلام له خورشید د 11 بجو خبرونو ته ښه راغلاست. اووه پولیسان په هلمند کې په یوه نښته کې ووژل شول. په دغه ولایت کې امنیتي سرچینې وایي په دغه نښته کې چې تېره شپه د نادعلي ولسوالۍ په چانجیر سیمه کې د پولیسو پر یوې پوستې ترسره شوې 4 نور پولیسان هم ټپیان شوي دي. له دې سره سم د نادعلي ولسوالۍ امنیه قمندان په دې پیښه کې پولیسو ته د وراوښتې مرګ ژوبلې خبره مني، خو د کره شمېر په اړه څه نه وایي. ولسمشر غني نن سهار په یو رسمي سفر د پاکستان پلازمینې اسلام آباد ته ولاړ. ښاغلی غني به په دې سفر کې چې د پاکستان د لومړي وزیر په بلنه ترسره کیږي د سیمهیز اتصال، سوداګرۍ، ترانزیت، امنیت او سولې په اړه له پاکستاني چارواکو سره هر اړخیز بحثونه وکړي. د ولسمشر ویان زیاتوي تر دې مخکې هم څو ځلې پاکستاني چارواکو له ولسمشر غني غوښتي و چې هغه هیواد ته سفر وکړي، خو په هغه وخت کې لازمه نه وه ګڼل شوې او اوس دا سفر د سولې مشورتي لویې جرګې د استازو د غوښتنې پر بنسټ ترسره کیږي. د افغانستان لپاره د چین ځانګړی استازی وایي هیواد یې لیواله دی چې د افغانانو په مشرۍ او مالکیت په سولې خبرو کې د اسانچاري رول ترسره او ورته زمینه برابره کړي. دینګ زی جون تېره ورځ د افغان حکومت د ملي امنیت له سلاکار سره په کتنه کې زیاته کړه د افغان حکومت له حضور او ښکېلتیا پرته به د سولې هر ډول ترتیبات او هوکړې عملي نشي او د چین دولت په سولې خبرو کې د ولسمشر غني د هڅو ملاتړ کوي. په دې کتنه کې عبدالله محب د سولې او ثبات په برخو کې د چین له هڅو په ستاینې سره وویل افغان دولت سولې ته د رسیدو لپاره ټولیز پلان او قوي هوډ لري، خو له ترهګرۍ سره مبارزې ته به همداسې ژمن واوسي. شپږ داعشیان په ننګرهار کې د څارګر ملي ادارې د کارکوونکو له لوري ونیول شول. د ننګرهار د والي ویاند وایي دغه کسان تېره شپه د چپرهار ولسوالۍ له کنډي باغ سیمې له یو شمېر وسلو سره یو ځای نیول شوي دي. ویل کېږي په دې عملیاتو کې یو شکمن کس هم نیول شوی او دمګړۍ هم ترې پوښتنې روانې دي. د کابل امنیه قمندانۍ منصوبینو د کابل ښار د یوې جرمي شبکې مشر نیولی دی. دغه کس چې عابد نومیږي او په بیني مشهور دی تر دې مخکې د کابل په ډېریو وسلوالو غلاو، لارې نیونې او شکونې باندې بوخت و. تېره ورځ له کابل ښاره نیول شوی دی. د کورنۍ چارو وزارت ویان زیاتوي پولیس هڅې کوي هغه کسان چې د خلکو د امنیت او هوساینې د له منځه وړو لامل کیږي ونیسي او د قانون منګول ته یې وسپاري. ولسمشر غني تېر مازدیګر د افغانستان د فوټسال ملي لوبډلې له غړو او د لاجورد لارې له بایسکل ځغلونکو سره وکتل او د هغوی د هڅو او تلولیو ستاینه وکړه. ښاغلي غني په دې کتنه کې یاد لوبغاړو ته په خطاب کې ویل هیڅ څوک د افغانستان سپورټ برخه سیاسي، قومي او سمتي کولی نشي. لوبې او لوبغاړي زموږ د ټول ملت ویاړ دي. نوموړي همداراز د لاجورد لارې بایسکل ځغلونکو ته وویل تاسې څو زره کلن دود ژوندی او ثابته مو کړه چې افغانستان د اسیا د څلور لارې د وصل ټکی دی او موږ د سیمې له هیوادونو سره یوازې سوداګریزې اړیکې نه لرو بلکې احساسي او عاطفي اړیکې هم لرو. او 1500 کیلوګرامه چرس په خوست ښار کې د څارګر ملي ادارې په بېلابېلو عملیاتو کې ترلاسه شول. د خوست د والي ویاند وایي دغه مواد تېره ورځ تر ترلاسه کېدو وروسته د اړوندو مسؤلینو له لوري سوځول شوي دي. ویل کېږي د دغو موادو په تړاو تر اوسه څوک نه دي نیول شوي، خو په اړه یې پلټنې روانې دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله امان.